د سلام په وړاندې کولو سره د دې محل خبرونو ته خراغلاس په سر کې د مهمو خبرونو لنډیز. مشرانو جرګې د کابل واشنگټن او کابل ناټو تړونونه ومنل. دو برادری ما احتجاج کرد، از مجلس بیرون شد، 5 رای مخالف بود، دیگه 72 نفر حاضر بودیم، تقریبا 65 رای اتفاقا سبز بود. د یو شمیر وزارتونو په اړه د ولسمشر او اجرایه رئیس هوکړه. د کابل په ځانمرګي برید کې د 15 کسانو مرګ ژوبله. چهار نفر از افراد ملکی که در صاحب در متاسفانه شهید هستند، یک نفر از همکارای ملی ما که در صاحب در اونها هم کشته شدند. او د سارک په غونډه کې د هند او پاکستان اختلافونه. دا هم پوره خبرونه. ز سید یما علیمی یم. د کابل واشنگټن او کابل ناټو تړونونه د مشرانو جرګې لخوا ومنل شول. په دې غونډه کې د مشرانو جرګې 15 غړو یادو تړونونو ته مثبته رایه او 15 نور منفي رایه ورکړه، بلخوا 2 سناتوران له دې غونډې ووتل. د ولسی جرګې لخوا د تړونو له تایید څخه 3 ورځې وروسته مشرانو جرګې هم د پنجشنبې په ورځ په فوق العاده غونډه کې د دواړو تړونو په اړه بحث وکړ. د مشرانو جرګې غونډه د تړلو دروازو تر شا جوړه شوه او د دواړو تړونو پر متن 3 ساعته بحث شو. ظاهراً د مشرانو جرګې د غړو ترمنځ د نظر د اختلافونو له امله د ولسمشر د ملي امنیت سلاکار یو ځل بیا ملي شورا ته وروغوښتل شو. تمام سوالات را که کمیسیون محترم سنای ما در امور بین المللی داشتن به اونا پاسخ داده شد. در مجلس عمومی فعلا در خدمتشون بودیم، در او هم سوالات را داشتن که در مجموع توضیحات را آرزو داشتن که ارائه بکنیم و توضیحات هم ارائه شد. د ولسمشر د ملي امنیت سلاکار وی سناتورانو ته د دواړو تړونو د متن د روښانه کولو لپاره دې ځای ته ورغلی دی. دو برادر ما احتجاج کرد، از مجلس بیرون شد، 5 رای مخالف بود، دیگه 72 نفر حاضر بودیم، تقریبا 65 رای اتفاقا سبز بود. د ملي امنیت د سلاکار له طلوع وروسته د مشران جرګې رئیس دواړه تړونونه د رسنیو د استازو له شتونه پرته رایګیرۍ ته وړاندې کړه. امضای ازیرا به نفع مملکت و حکومت و مردم افغانستان میدانیم و امروز هم رای موافق دادم و تایید کرد. اوس چې له واشنگټن او ناټو سره دواړه تنونه د ملي شورا د دواړو جرګو لخوا تایید شوي، ټاکل شوې ده د توشیح لپاره ولسمشر غني ته ولیږل شي. ولسمشر او اجرایه رئیس د کابینې پر یو شمیر وزیرانو هوکړه وکړه. د ولسمشرۍ ماڼۍ د سیاسي او ټولنیزو اړیکو رئیس وایي د لندن تر غونډې مخکې به یو شمیر کاندید وزیران اعلان شي. نوموړی زیاتوي چې یو شمیر کاندید وزیران به د لندن په غونډه کې هم ګډون وکړي. اخوا د اجرایه رئیس ویاند وایي د کابینې د جوړېدو په برخه کې پرمختګونه شوي او ډېر ژر به یو شمیر کاندید وزیران اعلان شي. اوس د نوې کابینې د جوړولو او نوماند وزیرانو د معرفي کولو په اړه د ولسمشر او اجرایي رئیس ترمنځ د موافقې لپاره هیله مندي زیاته شوې ده. د ولسمشرۍ دفتر د سیاسي او ټولنیزو چارو رئیس د ولسمشر او اجرایي رئیس ترمنځ د موافقې او د کابو ولسو وزارتونو د ویشلو په اړه د هوکړې خبر ورکوي او وایي د لندن له غونډې مخکې به یو شمېر کسان د نوماند وزیرانو په توګه معرفي شي. نوموړي د نوې کابینې د ځنډېدو لامل وړتیا ته پاملرنه او د بهرنیو چارو، مالیې، ملي دفاع او کورنیو چارو وزارتونو په شان مهمو وزارتونو پاړه ډېرې سلامشویرې ګڼي. دقیق قسمه که شما شنیدین که حدودا احتمالا در حدود بیشتر از نیمه وزارت ها، یعنی بیشتر از نیمه وزارت ها که احتمالا نمی 15 تا 17 دمی حدود یعنی توافق شده باشه. اینکه چند نفر معرفی میشه به چیز به پارلمان ایش تا هنوز روشن نیست، ولی دمی حدود یعنی حدود نیم و حتی بیشتر از نیمه وزارت ها چیز شده، توافق رو صورت گرفت. لا بل خدای اجرایی رئیس ویاند که څه هم د وزارتونو د ویش په برخه کې د ولسمشر او اجرایی رئیس ترمنځ د موافقې په اړه څه نوایي، خو زیاتوي د کابینې د جوړولو لپاره د پام وړ پرمختګ شوی دی. لااقل برخی از پستهای کلیدی که هم خواست مردم افغانستان است و هم جامعه جهانی و هم برای وجهه بین المللی حکومت وحدت ملی کمک میکنه معین خواهد شد. پیشرفتهای جدی صورت گرفته و انشاءالله در روزهای آینده امیدوار هستیم که این پیشرفت ها رسما اعلان شد. یو شمیر کارپوهان خبرداری ورکوي که نوې کابینه د لندن له غونډې مخکې اعلان نشي او ولسمشر له سرپرست وزیرانو سره په دې ناسته کې ګډون وکړي، دا کار به د افغانستان لپاره ښې پایلې ونه لري.
ما حراس از این داریم که با نداشتن وزرای اساسی در کنفرانس لندن ما نتوانیم امو تقاضاهایی را که جامعه جهانی از ما داره این تقاضا را برآورده بسازیم و یک بار دیگه سرنوشت کمک های جامعه جهانی در افغانستان به ابهام قرار بگیره. لدی مخکې ولسمشر او اجرایي رئیس نژدې سرچینو ویلي وو چې تر اوسه د دواړو چارواکو ترمنځ اوولس وزارتونه ویشل شوي او د دواړو د استازو ترمنځ د نهو نورو وزارتونو پر سر خبرې روانې دي. له اوولسو وزارتونو څخه نهه ولسمشر او اته اجرایي رئیس ته رسېدلي دي. د هغو سرچینو په وینا چې نه غواړي نومونه یې په ډاګه شي، ولسمشر موافقه کړې چې ملي دفاع او د بهرنیو چارو وزارتونه اجرایي رئیس ته ورکړي او د کورنیو چارو او مالي وزارتونه په خپله وټاکي. خو د اجرایي رئیس ویاند او په ولسمشرۍ دفتر کې د سیاسي او ټولنیزو اړیکو رئیس دا خبر نتایید او نه هم ردوی. په کابل ښار کې د ځانمرګي برید له امله شپږ تنه وژل شوي او د ماشومانو په ګډون نه دېرش نور ټپیان دي. دا پیښه د کابل د نهمې امنیتي حوزې په اړوندو سیمو کې هغه مهال وشوه چې ځانمرګي د برېټانیا سفارت پر موټر برید وکړ. د برېټانیا سفارت وایي چې په دې برید کې څو تنه ټپیان شوي. بیا هم په کابل کې ځانمرګي برید وشو. په دې پیښه کې څو ملکي موټر هم زیانمن شوي دي او په دغه موټرو کې سپاره کسان مړه او ټپیان شوي دي. امنیتي مسؤولین سیمې ته ورسېدل. خلک ټول وېرېدلي دي او ځانونه یې د اټیو او کورونو تر شا پټ کړي دي. د پشت سر خانه ما که نزدیک آمدیم در امی کوچه و در روی سرک بسیار جنازه و زخمی ها بیاد افتیده بود. چهار نفر از افراد ملکی که در صاحب در متاسفانه شهید هستند، یک نفر از همکارای بین‌المللی ما که در صاحب بودن اونا هم کشته شدن. د دې پیښې ټپیان روغتونونو ته ولېږدول شول. دغه کس غوښتل چې له خپلې کورنۍ سره په دې موټر کې د خپلوانو د کوژدې په مراسمو کې د ګډون لپاره ننګرهار ولایت ته ولاړ شي، خو اوس په موټر کې د دغې کورنۍ یوازې وینې لیدل کېږي. ماشومان هغه اوسپنې راټولوي چې د دې پیښې د قربانیانو او ټپیانو په وینو سرې شوي دي. دغه اوسپنې د ځانمرګي بریدګر د بدن د ټوټو تر څنګ پرتې وي. طالبانو هم د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره د دغې پیښې مسؤلیت پر غاړه اخیستی دی. د کابل د ځانمرګي برید ډېر شمېر قربانیان ملکي وګړي دي. په ټپیانو کې د ښوونځیو زده کوونکي هم لیدل کېږي. ډېر شمېر ټپیان د وزیر اکبر خان په روغتون کې دي. ویل کېږي چې د یو شمېر ټپیانو روغتیایي حالت د اندېښنې وړ دی. بیا هم ځانمرګي برید او د وژل شویو کسانو کورنۍ په روغتون کې د خپلو غړو په لټه کې دي. د دغه برید موخه د برېټانیا د سفارت کارکوونکي وو، خو ډېری مړه او ټپیان ملکي کسان په تېره بیا ماشومان او د ښوونځي زده کوونکي دي. د دغه پیښې ډېری ټپیان د کابل وزیر محمد اکبر خان روغتون ته لېږدول شوي دي. کله مو چې غوښتل دغه روغتون ته ننوځو، د یوه سړي په وینو سور مړی راوویست چې نوې ساه ورکړې وه. کلش از کمزوری دولت ماست، کلش از عذر و زاریش است. اگر همین قسم خود جدی بگیرم نه امتحاری میشه نه دیگه میشه. یا چیز پاکستان امر که گپ زد که در افغانستان جهاد را واسه اون بیناموس دمی ببخشین که دمی افغانستان از کدام نگاه جهاد میگیری؟ ما را میپرونیم میریشیم از مسلمان نیست؟ دغه سپین سرې میرمن لالهانده او پریشانه د خپل ورور په لټه کې ده. دغه ټپیان د ښوونځي زده کوونکي دي چې په وینو سره بسترې دي. امتحان خلاص شوم، به طرف خانه برمیگشتیم، دفتا انفجار شد. انفجار شد دیگه نفهمیدیم. چشمای ما را باز کنیم، چهار طرف ما خون دیده میشد. از مکتب رخصت شدیم، به خانه می رفتیم. کسایی که عمل انجام میده باید از این کار خود دست بشه و این کار را باید نکنه. مردم به گناه ما را میکشه. د دې پیښې ډېری مړه او ټپیان هم د تیرو بریدونو په شان ملکي کسان دي. مجموعا 19 واقع زخمی آوردن بر ما و 5 واقع شهید آوردن. که در بینشان کی ها هستن بیشتر؟ در جمع زخمی ما یک دو خانم است، یک حدود 4-5 طفل است و متبقی افراد ملکی است. دا د اندرا گاندی د ماشوم د روغتیا روغتون دی. د دغه مور لس کلن زوی په دې پیښې کې سخت ټپي شوی دی. دغه هلک د خپلې کورنۍ د اړتیاو برابرونکی و او له خپل پلار سره یې په اډه کې کار کاوه تر څو یو نمړۍ ډوډۍ پیدا کړي. خدای هر جزا بته، دولت حضورش نه رسید. دا هم یو بل زده کوونکی دی چې په دې برید کې ټپي شوی. په تیرو دوو اونیو کې دا نهم ځانمرګي برید دی چې په پلازمینه کې ترسره کیږي،
خو ډیره دغه راز ځانمرګي بریدونه د څرخی پلا په سړک شوې دي چې په دغه بریدونو کې تر ډیره ملکی کسان مړه او ټپیان شوي. د نړیوالې ټولنې د مرستو دوام، نړیوالو بازارونو ته د افغاني توکو رسیدل او د اقتصادي همکاریو پراختیا هغه هیلې دي چې افغان حکومت له لندن غونډې لري. اخوا د ملګرو ملتونو سازمان وایي د لندن په غونډه کې به ټینګار وکړي چې د نړیوالې ټولنې مرستې د افغان حکومت له لومړیتوبونو سره سم ولګول شي. د لندن غونډه به 15 ورځې وروسته له افغانستان سره د نړیوال ټولنې د مالي ژمنو د نوي کولو په موخه جوړ شي. په کابل کې د افغان حکومت او مرستندوی هیوادونو استازي راټول شوي تر څو د دغه ناستې د اجنډا په اړه خبرې وکړي. د توکیو د غونډې د مالي مرستو د ژمنو نوي کول، د افغان حکومت د بودیجې له لارې د مرستو د اغیزمنتیا زیاتول، نړیوالو بازارونو ته د افغانستان د توکو رسول او د سیمه ییزو اقتصادي همکاریو د پیاوړتیا لپاره د نړیوالې ټولنې لخوا زمینه برابرول. امیدوار هستیم که یک کنفرانس خیلی موفق به همان طوری که کنفرانس توکیو یک کنفرانس خیلی موفق بود، کنفرانس لندن هم یک کنفرانس موفق و حکومت افغانستان خواهد دانست که با دستاورده خیلی خوب و با رابطه مستحکمتر و قویتر با جامعه جهانی که نیاز داریم پس به افغانستان برگشت خواهد کرد. بریتانیا چې د لندن د غونډې کوربتوب کوي، دغه ناسته د افغانستان د ملي یووالي حکومت او نړیوال ټولنې ترمنځ اړیکو کې نوی باب ګڼي. په کابل کې د بریتانیا سفیر وایي په دې غونډه کې به تر ډیره د افغانستان د اقتصادي ځان بسیاینې د لارو چارو په اړه یو لړ پریکړې ونیول شي. is Afghanistan زموږ ګډه موخه په یو ځان بسای هیواد افغانستان بدلیدل دي تر څو په خپلو پښو ودرېږي. د لندن په غونډه کې به په داسې موضوعګانو خبرې وشي چې د افغانستان د اوږدمهاله پراختیا لپاره مهم د خصوصي پانګونې لپاره د فضا برابرول، اقتصادي ودې، سیمه ییزو همکاریو، مدني ټولنې او بشري حقونو خوندیتوب به د دې ناستې د بحث وړ موضوعګانې وي. زه د لندن ناسته زموږ یو واقعي فرصت بولم تر څو د تلپاتې اصلاحاتو او په افغانستان کې د پراختیایي اجنډا لپاره په ګډه کار وکړو. موږ د پخوا په شان د افغانستان اړتیاو ته د پاملرنې په اړه ژمن پاتې کیږو. افغان حکومت وایي د لندن له رسمي غونډې یو ورځ مخکې به د افغانستان د مدني ټولنې او مرستندوی هیوادونو د استازو د افغانستان او نورو هیوادونو د سوداګرو ترمنځ غونډې جوړ شي. همداراز درېیمه ناسته به د سیمه ییزو اقتصادي همکاریو د پیاوړتیا په موخه ترسره شي. بریتانیا له افغانستان سره مشروطې مرستې کوي. د بریتانیا د پراختیایي ادارې مشر وایي هیواد یې هغه مهال له افغانستان سره مرسته کوي چې افغان حکومت له فساد، بېوزلۍ او د بشري ضد چارو سره مبارزه وکړي. افغان دولت د مالي مرستو د جلبولو په تمه دی، خو مرسته کوونکي د دغو مرستو د بې ځایه لګولو په اړه اندېښنې لري. برتانیا چې د افغانستان لپاره د لندن د غونډې کوربتوب کوي، د خپلو مرستو لپاره یو لړ شرطونه وړاندې کوي. په افغانستان کې د برتانیا د پراختیایي چارو رئیس د اداري فساد په تېره بیا د افغانستان په ګمرکونو کې له دغه کارندې سره مبارزه د مرستو لپاره د خپل هیواد شرطونه ګڼي. د هر هیواد مرستې یو لړ رسمي شرطونه لري، خو د مرستو لپاره د هیوادونو د شرطونو لارې توپیر لري. د برتانیې مرستې به د بېوزلۍ او فساد د له منځه وړلو او د بشري حقونو له ارزښتونو د ملاتړ لپاره ترسره شي. په داسې حال کې چې نیویارک ټایمز ورځپاڼه په یوه رپورټ کې د هیواد په بندرونو کې د پراخ فساد خبر ورکوي او وایي په کال کې 1500 میلیون ډالر د هیواد په ګمرکونو کې غلا کیږي. دغه امریکایي چارواکي وایي، دغه برتانوي چارواکي وایي که نوی دولت په دې وتوانېږي چې په سمه توګه ګمرکي عواید ترلاسه کړي، دا کار به دولت ته توانمني ورکړي چې له مالي او د اړتیا وړ بودیجې له پلوه په ځان بسیا شي. زه فکر کوم چې د فساد یوه مهمه سرچینه چې پاملرنې ته اړتیا لري د افغانستان له ګمرکونو څخه د عوایدو ترلاسه کول دي. اوازې هم شته، ځکه کابل له ګمرکو ډک دی. یوه اوازه هم دا ده چې د افغانستان ګمرکي عواید په کابل کې د دولت خزانې ته نه رسیږي. له دې سره سره دغه برتانوي چارواکی د هغو هڅو هرکلی کوي چې له فساد سره د مبارزې لپاره پیل شوي دي او د دې کار د دوام غوښتونکی دی. په ګمرکونو کې اختلاس او له مالي سرچینو ناوړه استفاده په ځلونو د رسنیو د بحثونو توده موضوع وه. نیویارک ټایمز د امریکا د ځانګړي څارونکي له خولې لیکلي، افغانستان خپل نیمایي ګمرکي عواید د فساد له امله له لاسه ورکوي، خو افغان دولت د ملي شتمنیو له دغه چورتالان څخه ښه خبر دی او کافي اسناد هم په واک کې لري، خو هغه یې له ولس څخه پټ ساتلي دي. دا همسو بهرنی خبرونه.
د سیاسي اختلافونو او د باور فضا د نشټوالي له امله د سارک غونډه بېلې کومې پایلې پای ته ورسېده. د سارک سازمان غړو هېوادونو غوښتل له ترهګرۍ سره د مبارزې او د سوداګرۍ او سیاسي اړیکو د پراختیا په برخه کې اوکړې ته ورسېږي، خو د هند او پاکستان اختلافونو د ټولو هڅو مخه ونیوله. د سویلي اسیا د سیمه ایزو همکارۍ د سازمان یا سارک اتلسمه غونډه نن په داسې حال کې د نیپال په پلازمینه کتمندو کې پای ته ورسېده چې د پاکستان او هند ترمنځ د سیاسي اختلافونو له امله په دې غونډه کې ځینې مهمې هوکړې لاسلیک نه شوې. په دې غونډه کې افغانستان، بنګلادیش، بوتان، هند، مالدیف، نیپال، پاکستان او سریلانکا دوه ورځې د ترهګرۍ په وړاندې مبارزې، بېوزلۍ، خوراکي خوندیتوب، په سیمه کې سوله او امنیت ټینګښت، د سوداګرۍ پراختیا او کرنې په برخو کې خبرې وکړې. خو د غونډې په پای کې پاکستان له دریو مهمو هوکړې لیکونو څخه دوو سره مخالفت وښود. نواز شریف د غړو هیوادونو ترمنځ د برېښنایي شبکې په پراختیا هوکړه وکړه، خو د آزادې سوداګرۍ او ترانزیت، د برېښنا لیک، د واټ جوړونې پروژې او سارک د غړو هیوادونو ترمنځ د اوسپنې پټلۍ د شبکې له لارې نښلول کېدو سره چې د هند لخوا تر شویو مخالفت وښود. اخو ویل کېږي د هند او پاکستان مشرانو سره لیدنه وکړه او د کار د دواړو هیوادونو ترمنځ د اختلافاتو ژورتیا څرګنده کړه. هندي سیاستوالانو له پاکستاني سیال سره د نارنجرا مودي خبرې نه کول وسایل. پاکستان د سولې په معنا نه پوهېږي، تر هغه چې له ترهګرۍ لاس وانخلي او د سولې په معنا پوه نه شي له دغه هیواد سره د سولې خبرو ته اړتیا نشته. پاکستان ډز ناٹ انڈرسٹینڈ زمګ لومړی وزیر سملاره په مخ کې نیولې ده او د پاکستان له لومړی وزیر سره رسمي خبرې ونه کړې. نواز شریف هم د اسلام آباد او نوې دهلی ترمنځ د سولې د خبرو له سره پیل کېدو په اړه وایي چې اوس د هند وار ده چې باید په دې اړه پریکړه وکړي. یو شمیر اندی سندرغاړو د کنسرت په جوړولو سره د ممبئی ښار له ترهګریزو بریدونو یادونه وکړه. دغه بریدونه شپږ کاله مخکې وشول او له امله یې څه باندې 160 کسان ووژل شول. په دې کنسرت کې 15 سندرغاړو ګډون درلود. د حمله اقتصاد څخه سو خبرونه. په تیرو 14 کلونو کې د اقتصادي سیاست د نشوالي له امله د پانګونې فرصتونه کم شول. یو شمېر سوداګر وایي اوس هم له داسې ستونزو سره لاس او ګریوان دي. په ناڅاپي توګه د حکومت د عوایدو راکمېدل، د پیسو د پړسوب ډېروالی، د سوداګرۍ په بیلانس کې د 95% کسر، د خلکو اقتصادي ستونزې، د صنایعو زوړه، د پانګو تیښته او له مالیاتو د خلکو تیښته، د بیکارۍ د زیاتوالي او په حکومت کې مالی ستونزې د هیواد له سترو اقتصادي ستونزو څخه بلل کېږي، چې ویل کېږي د یوه نامناسب اقتصادي سیاست په پایله کې افغانستان ورسره لاس او ګریوان دی. د اقتصادي چارو ځینې کارپوهان وایي چې ولسمشر د اقتصادي چارو په برخه کې تیر کال ولسمشر او سکتوري وزارتونو بیړنۍ او غیر عملي پریکړې کړې دي چې پر بنسټ یې یوه ستونزه اواره شوې، لس نورې ستونزې راپورته شوې دي. هغوی وایي چې په دې کلونو کې د اقتصادي پراختیا په برخه کې آن د حکومت ترمنځ همغږي هم نشته. در قانون سرمایه گذاری در سال 1383 پیش بینی شده بود که برای سرمایه گذارهایی که در افغانستان سرمایه گذاری بکنند بین 5 تا 7 سال معافیت مالیاتی میدن، اما سال 1384 قانون مالیات برای داد که بساس فرمان رئیس جمهور توشیه شد تمام گیره مکلف ساخت که مالیات پردازند. یعنی در حقیقت بدون از این در نظر بگیرند که این پالیسی قبلا یک سال پیش دیگه رقم بود و او کسایی که یک سال پیش به خاطر استفاده از این امتیاز سرمایه گذاری کردن سرنوشت از با چی میشه. اوس مهال د پیسو د ارزښت ساتنې په موخه د افغانستان بانک هر اونۍ 2 ځلې په میلیونونو ډالر بازار ته وړاندې کوي. د عوایدو د راغونډولو سیستم تر اوسه معیاري شوی نه دی او د هیواد د تولیداتو هیڅ برخه ځان بساینې ته نه ده رسېدلې. ځینې صنعتګران د دولت ناغېړۍ او ناسمو پریکړو ته په اشارې وایي چې د هیواد اقتصادي ودې ته په لازمه توګه پاملرنه نه ده شوې. متاسفانه در 13 سال گذشته پالیسی های اقتصادی دولت وقت نه به نفع حکومت بود، نه به نفع سرمایه گذار و نه به نفع مردم افغانستان. متاسفانه در تطبیق پالیسی ها و عدم هماهنگی بین ادارات دولتی باعث رکود اقتصادی افغانستان شد که هنوز هم افغانستان یک کشور مصرفی باقی مانده.
په همدې حال کې د اقتصاد وزارت مسؤلان هم دا مني چې په تیرو کلونو کې حکومت سم سیاست د نشوالي په صورت کې کار کاوه او په ډیرو مواردو کې ستونزې نه دي هوارې کړې. په تیرو دیارلس کلونو کې د افغانستان حکومت یوه مناسبه او قوي اقتصادي پالیسي نه درلودله چې د هغې په رڼا کې ټولو دخل ارګانونو ټولو نورو ادارو د دغې پالیسۍ په رڼا کې خپلې نورې پالیسۍ او ستراتیژۍ جوړې کړې وای او د حکومت او د ټولنې د عیني واقعیتونو او اولویتونو په بنیا باندې دوی اقتصادي پروژې په افغانستان کې تطبیق کړې وای. دا په داسې حال کې ده چې ویل کېږي په تیرو دیارلسو کلونو کې کابو سل میلیارده ډالر افغانستان سره مرسته شوې ده او د دغو پیسو ډیره برخه په هیواد کې د اقتصاد په برخه کې په سترو پروژو کې لګول شوي دي چې د حکومت د ناغېړۍ له امله دغو لګښتونو کومې پایلې نه دي ورکړي. د سولې او ډیموکراسۍ لپاره د برابرۍ ټولنه د افغان حکومت د نوي بودیجې په برخه کې ځانګړي وړاندیزونه لري. دې ټولنه په دې برخه کې جدي پاملرنه غواړي. د سولې او ډیموکراسۍ لپاره د برابرۍ بنسټ د څلور نویم هجري کال په بودیجې کې د روڼتیا د رامنځته کېدو په موخه د افغانستان حکومت ته څلور مهم وړاندیزونه کړي دي. د کورنیو عوایدو د زیاتوالي په موخه د دولت د لوړ پوړو چارواکو د کارونو څېړنه، د بودیجې او تدارکاتو د لګښت اسانه کول، افغانستان حکومت ته له وخته مخکې د 50% مرستو ورکولو په اړه له مرستو کوونکو هیوادونو سره خبرې کول له مهمو وړاندیزونو څخه دي. سیستم نظارتی درست بکنه تا نظارت بکنه که چی تعداد چی قدر اوای جمعوری شده، نظر به ظرفیتی که وجود داره چی تعداد نشده و دلیل جمعوریزی چی بوده و یا ایست که کدام مشکل دیگه وجود داره که اوای به سیستم خزانه انتقال داره نمیشه. و در عین زمان گفتیم که امرای و تامین کنندگان و جامعه بین المللی گپ بزنن و برشان بگوین که کمک های خدا اضافه تر از 50% از طریق بودجه اونا روان بکنن. همدار از دا بنسټ وایي چې د افغانستان حکومت سره د اختیاري مرستو زیاتوالی د مرستو په سمه توګه لګېدو څخه د ډاډ ترلاسه کولو وړاندیز شوی دی. ما حکومت جامعه بین المللی هم پیشنهاد کردیم، گفتیم که بله کمک زیاد بکنین اما در عین زمان اینی شرایط در نظر بگیرین، مثلا حکومت افغانستان را جدی بگوین که مبارزه با فساد داری بکنن، جدی برشان یک سلسله شما شاخص ها را بتین کنه حکومت داری را وضعیت شا بهترتر بسازن و شما از امکانات جامعه مدنی استفاده کنین در قسمت نظارت از کارکردگی حکومت. دا بنسټ وایي چې د څلور نویم لمریز کال بودیجې خلکو ته د پوهاوي ورکولو او مالی ثبات په موخه څېړلې ده او په دې اړه حکومت او نړیوالې ټولنې ته یو لړ وړاندیزونه هم سپارلې دي. دا هم سو سپورتي خبرونه. د هېواد د بایسکل ځغلونې د ملي لوبډلې غړو د شارجې تور په بایسکل ځغلونې سیالیو کې د ګډون په موخه متحده عربي اماراتو ته سفر وکړ. په دغو سیالیو کې د افغانستان په استازیتوب 15 لوبغاړي برخه اخلي. د متحده عربي اماراتو د شارجې د بایسکل ځغلونې درېیم پړاو سیالي د کابو 1400 آسیایي هېوادونو په ګډون پیلېږي. د هېواد د کانګفو ملي لوبډلې په سیالیو کې د ګډون په موخه روسیې ته سفر وکړ. په دې سیالیو کې د افغانستان په استازیتوب درې لوبغاړي، یو روزونکی او یو لوبسار برخه اخلي. دا سیالۍ د کابو 30 هېوادونو په ګډون سبا پیلېږي. اوس هم تازه خبر یو ځل بیا تکراروم. سو شېبې مخکې د کابل د وزیر اکبر خان په سیمه کې یوه چاودنه وشوه. اوس هم له سیمې څخه د ډزو غږونه اورېدل کېږي. تر دې دمه د دې پیښې په اړه نور جزئیات په لاس کې نشته او د دې پیښې نور جزئیات به وروسته وړاندې شي. دا د دې مهال خبرونه. الله مو مل شه.